A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ziam sta sukurba Zaidullah Bangash ta sugore Basin TV. Nazrin kasan kata sapata wi chid zile hangu the health system de ziyad gad bar de the district hospital shu wasara nur hospital shu. Halat der kharab thi. Chipake marizano ta dawai nim na milavi gi. Ka wada hospital le di ka da gad district hospital le. Beda ghar ka da. Awam da der ghar taklif de. Nanan zamuga Basin TV dorao ka dahangu nawahi laga bechu bilemina bechu bilemin te kalamu waraglu lage alata mokato sapai suratihale bilkul barabar de kam project wale war ki container lagoli di kam sarkari sitting de agatena lag juda de no da bar bar de de lagi laka awam pa shikayat bane mungra u da ilaka mokata o da bechu halata mokasto no de ki da dawaino kamem de dawaini pa ginishta Abal dakam project te UNFPA. Nah di staff sana mau melakat toko, halat itu jazam bahasa. Nah pada duran LHV sambal sara, mau kabar ya teri oke, atau tabusinam teh nok, medicine halat senggadi odal ta merizan razi sa taklip teh orta. Nah LHV sambal bakpalo alpazu kewel cera, mau tanhagani bandi khobya mau da khizmat da bar razu. Akpala periza da kau, mau akpal dadi BHU khizmat kau deh, awam khizmat da bar ragali nastiu. خو مسئلہ پکې دا ده چې میډیسن پکې نشته ایل ایچ وی ته کم سہولیات میسر وي هغه سہولیات پکې بالکل نشته یو ایل ایچ وی ته میسر وي نو ډېر غټ تکلیف ته مونږ ته نو کم میډیسن مونږ لیکو نو دی ویل شي رغه مریضان ته نه ملاویږي بیا بازار ته ځي بازار نه تکلیف کوي غریبان هنګو ته ځي هلته نه راوړي نو ډېر غټ تکلیف ته دی خلکو ته هغه ویل شي رغه میډیسن خاصی نشته او د کې غټ مشکلات مونږ ته دی د اوبو ډېر غټ تکلیف دی اوبور کې بالکل نشته نو اندیس راغی ویل چې را ډېر سخت مشکلات دي مونږ تم او د خلکو تم د اوبوم کمې دي او بل خاص خبر به کې د ډیلیوري کې سونو سه سہولیات هم نشته ایل ایچ وی سمبل نه علاوه علاقه عوام دغه شکایت کړو چې را دی کې دیو الټراسون سیستم هم شي کغه د ډیسټریکټ هیلث طرف نه وي او ک مخیر حضرات طرف نه وي شه خلکو لپاره یو سہولت جوړ شي الټراسون دی کې ډېر زیات ضروری دی ولې چې ډیلیوري کې سونه کیږي دا د هنګونه تقریبا 17-18 کیلومتر په فاصله باندې دی او روډ هم ډېر زیات خراب دی او خلکو ډېر زیات مشکلات درپیش دي ډېر سخت ستونزې سره مخامخ دي ځلې تنظیمي حکام بالا کغه مخیر حضرات دي نو زموږ دی بیچو سره دی مدد وکړي شي میډیسن کمې دي دي کوم میډیسن کمې دي هغه دی فراهم شي او ورسره ورسره د الټراساوند تنظیمات هم شي د میډیسن پرابلم دی او خاص کر د الټراساوند هم ډېر زیات پرابلم دی ولې چې ډیلیوري کیسز وي بیماران راځي دلته موږ سره څه سہولیت نشته چې موږ دی لورکو د ایل ایچ وی سمبل نه علاوه علاقه عوام هم پر زور مطالبه کړې ده ځلې انتظامیه اعلی حکام او هیلث سره چې څومره تړلي او ریلیټډ افسران دي هغه د بلیمینې بیچو باندې غور وکړي او زموږ د بیچو کې کم کم کمې دي هغه زر تر زره پوره کړلی شي چې د خپلو عوامو خدمات او طبي امداد په عملي طریقې سره ورکړلی شي نو په دې ټایم زه د بسین سکرین نه تاسو نه اجازه غواړم انشاءالله نور خو خبرونه سره بیا حاضر یو د الله پامان